لمدونا بعذابهم توي واو لمدونا بعذابهم توي واو تكسب زيم غاركي ما خرابهم توي واو زيم كورد بختون لانش توي دير زيم كورد بختون لانش توي دير خزيم سويم كبابهم توي واو زيم ورخشم ورقيقم توي حدي زيم رخشم ورقيقم توي حدي زيم وتي دنسابهم توي واو زيم دلي ونقيقم توي آه زيم زلي ونقيقم توي آه زيم دكتا دقسابهم توي واو زبا دلي ونقيقم زبا نلی ہونے کی گم چار چا پیر لی و نی دی او زماور پکی جون دے دمرا دیر زان زانی دے چی دا وقت لی و نی ہم دا خپل ذات پا حق کی اوسی دا خپل زان پا رہ دا پائی پا دی دمرا دوی جہان کی یک تنہا چیزو اسی گم زبا نلی ہونے کی گم من زبا نلی ہونے کی گم چی خر ٹک ٹاک مسلمانی مو پیود وکی حیرانی دمرا دیر تفریقی دی دا ملیانو دا فرقی دی ہر ملا پا کی داو آئی چی زما دا فرقہ ٹک دا زبا کم پسی روان سن چی پیود و نپو اے گم زبا نلی ہونے کی گم خبو مجھے زما فیس کی نہ سمای زر گنوی کا غتی مایا واسی میو خیت شینه وے زری نہ سر زری سور کی شما کنا ما بین دے میدل چے پھا کا ہا ول چے پھا کو یو کپ چے مو تو مے کو بسکٹ نی مو را وڑو چ بسکٹ مو تا یو مو تا غزل وایو بل می ورتو وایو بل می ورتو وے سید بیا مو تا نظم وایو تو وا وای نہ کا مال کار رو ما تے وی لستا جی وے زبتا پی گم تا لا کار رو گلے ما تے بگی وا وا غزل نے مو نو تاسو مګي دا واه زه دې من چې کله باندې غرمي تاسو واه کولای شئ هغه نه مخکې نه شه دې زبا نه له ونه کې کوم چا چا پیر لی و نی دی او زما ور پکې ژوند دې دومره ډیر ځان ځانی دې چې دا وخت دا لی و نی هم د خپل ذات په حد کې اوسې د خپل ځان تر حد پای په دې دومره دوی جهان کې یک تنها چې زو سیګم زبا نه له ونه کې زبا نلی ہونے کی گم چی دڑون پکیر کچکول تا دانسی غلے غلے ناسم لکس پیچی ویچی چڑو تا دا قسام پا دیخانے کی زبا نلی ہونے کی گم چی دڑون پکیر کچکول تا دانسی غلے غلے ناسم لکس پیچی ویچی چڑو تا دا قسام پا دیخانے کی چی کچکول دا روپای راشی دا کچکول نا را خطا شی زی ناس کی کم راگیری بے زر جیب کی بندی کم کل کل گورم شا تا خو اکثر گورم اللہ تا بیا دا خود شکر ادا کم وائم خش و نن خو وش و دا روزی و دا پورش و خود شپی چی کل چملم دا غم را سر مل شی دا دا رون پتیر نگلا و حسی نرا نلاس پری کی بیا با خود سنگ و آزوم از دا رون پتیر کچکول تا زدہ سوچ کوم یا ریگم زبا نلے ہونے کے شپیلی بنو زبا نلی ہونے کی گم چی دا داسی و مولان دا جہاد پزیلت اورم چی بچے پا لندن کی نفت خیال جنت کے پروت دے زبا نلی ہونے کی گم چی دا داسی و مولان دا جہاد پزیلت اورم چی بچے پا لندن کی نفت خیال جنت کے پروت دے زمان دقا یو بچے اولاد شہید شو شین توتی شو مبارک شو مبارک شو جنتی شو جنتی شو زمان سپی نگیر نور اسویلو سپی نپولی کا داد نور بچی تیار دی درن سات لروانی گی او دد دکان چلی گی دادے نور بچی تیار دی درنگ سات لروانی گی او دد دکان چلی گی دا شراب و گڑ حرام دے خود بین ورزانی دا یو سو کسان و راک دے یو سو کسو خانی دا دا وقت دا جرن دی پل لے او زما پا مرے پروت دے زد خوار غنم دانایم دا اوبو پا زور دا لیگم زبا نلے ہو دیکھے ونہ زبا نلی ہونے کی گم چی دا وقت دا سو غٹان چی دا غریب پا وینو پائی دا غریب نا گوخی اوفری دا غریب نا بینی وز کی بیا احرام دا زان نتاو کی در شستا خودی کعبی دا ستا دا خوب نبی روزی تا حل تتاو شی او راتاو شی او پکانی شنڈی کی دی بیا شیطان پکانو بولی پی پا دگا خاکیر ماب کی دی بیا نورم موتا برشی دی بیا نورم مٹا ورشی دی بیا نورم زور ورشی پا ما زور کبی زوری گم زبا نلی ہونے کی گم زبا نلی ہونے کی گم چی والا گلا خطلی کی پس گلونو مدرسو کی کتابو نا پس راوڑی سرپ پوینو پا بستو کی دا بچو گوخ ٹولو ما دا وڑو گوخ ٹولو ما دا یو لاسوی دا بلخ پوی دا حقو گوخ ٹولو ما پا پردی جن کی تباشو دا سڑو گوخ ٹولو ما لو یا خدای ازا چی داسی دا پختو گوخ ٹولو ما لو یا خدای ازا چی داسی پا پردی جن کی خطلی گم زبا نلی ہونے کی گم زبا زبا نلی ہونے کی گم ستاپا لانس کی سر قلم دے و زما تاریخ پیلی کے دکا ٹول تاریخ پر ہر دے وینی وینی مانگے مانگے زبا پل پر ہر کے پروتیم صرف دا زما گنا دے چی پختونیم غیرتیم او بچے دا افضالیم ننگیالیم جنگیالیم تریالیم بریالیم وست
زما د صفاتونو ټول په ما باندې بد لګي دا د پلار نیکو نومونو ټول په ما باندې بد لګي ز په خپل صفات شرمېږم زبنه لیونه کیږم دشمن بابا نوی ماما نوی کاکا نوی یاران نوی پلوان نوی زد چا پدر کیږم زد چا در تخپل ویم دا چې ورس په ورس ختمیږم زبا نلی ہونے کی گا من زبا نلی ہونے کی گا پا مضمون میں دوم را بوٹ دے چھ پل زان را باندے بوٹ دے زپس مکہ باندے بوٹ دے موسمان را باندے بوٹ دے تا تڑیری مدی ہوشوی تا تڑیری مدی شمارم چا تڑیری مدی کی گی چا تڑیری مدی شمارم دے دنیا نرا باہر شم دے مولا نرا باہر شم تجسوس تکل لبوت سم پا تکل کی ناکام نشم حقیقت تا ور رسے گا زبا نلی ہونے کی گا زبا نلی ہونے کی گا چھ دلنا سو پونہ گیری پا لازو کی حد کڑی دی او پا خو کی زولنی دی پا اظہار میں پابندی دا پا گفتار میں پابندی دا چھ سوائم کافر کی گم چھ یہ نویم خرابی گم دا چھ ورس پا ورس یڑی گم زبا جون پا سکڑی گم زبا نلی ہونے کی گا مطم رالنگو ما چھ زبا نلی ہونے کی گم دا سقرات پا لارا تک دے لپی لپی زہر زہر دا ہر چال لسنر ڈک پی ما پا لاسو کی نی ولی دوار استا لسنر ڈک پی دا پا لاسو کی نی ولی دا زما لسنر ڈک پی دا انسان تا وینو گران دا انسان لسنر رنگ دی دا ارمان تا وینو گران دا انسان لسنر رنگ دی دا حیوان تا وینو گران دا انسان لسنر رنگ دی او زما استا پا وینو دا اسمان لسنر رنگ دی ہر اتل پس جانان ناروا پروپیگنڈا دا گورا ما پس روان نن سبا پروپیگنڈا دا بازی وائی دا کافر دے بازی وائی مسلمان دے بازی وائی دا ملحد دے بازی وائی خوگ انسان دے دزر سر دے او جانان دے بازی وائی دا اکڑی بازی وائی دا وکر بازی وائی دا دروغ دی بازی وائی دا رپیا دی بس اٹھول خلق لگیا دی بیا با نور خلق پیدا شی بیا با نور دور نراوڑی بیا با تور خلق پیدا شی بیا با تور دور نراوڑی بیا با سپور خلق پیدا شی بیا با سپور دور نراوڑی ما با دا سی رنگ کی پیش کی چی بیخی با زمانوی بی گنا با گنانگاری ما با کڑی گنا نوی تم د دوی سره لګیاي تم د دوی سره سلاي تم د دوی سره ګویاي ته وای ز خبرې ګم زب نه لیونه کیګم دې باندې نه زبا نه لیونه کیګم نه نامې د پار لیکو د جامې د پار لیکو د پختو په مړی غلی د شملو په مړی غلی زل تاسو نه بیزار ته زما ز نه بیزار ز په تا باندې بد لګم ته په ما باندې بد لګي زکه لریم او قبریم د خپل ځان سره په شریم زکه ټول پر هر یم در په دریم او نه هر یم د نصاب نه موباسي د کتاب نه موباسي قسم په خوله ورکایم د نصاب نه موباسي ته هم په زوم په تهم غلی زوم غلی ستا خپل سم مفادات دی زما خپل سم مفادات دی او زما او ستا په شر کې د چا بل سم مفادات دی یدا نشا خپو هی گم چې او کې گم نو رکی گم پړې کم قیمت خرڅې گم زبنه لیونه کې.